د اوخانو د خپل په هر سیالي کې تر ټولو مهمه خبره د خپل ترڅنګ د اوخانو انداز او رویه هم وي. نازا اوخ په قطر کې د فوتبال نړیوال جام له لوبو څخه 15 کیلومتر لري په دښته کې د میزان نړیوال سیالي کې لومړی مقام ترلاسه کړ او د کیمرو مخې ته مسکی شو. په دې سیالو کې 15 اوخانو برخه اخیستې وه. اهداف والله ملك الحمد موږ د دې سیالۍ له لارې خپل هدف ته رسیږو چې د خپلو نیکونو میراث او کلتور نندارې ته وړاندې کړو. دا سیالۍ په منظمه توګه په ټول منځني ختیځ کې کیږي چیرې چې خلک له پیړو راهیسې له اوښانو سره ژوند کوي. د سیالو کتو لپاره ګڼ خلک ورغلي ول او له دې یې خوند واخیست. د نازا اوخ مالک د هغه په بریا خوشحاله دی. دا زموږ میراث او تاریخ دی چې موږ یې په ګرانه ساتو. نن موږ دا په عصري بڼه نندارې ته وړاندې کړ. نن دا سیالي په خلیج کې وشوه خو یوه ورځ به په ټوله نړۍ کې وي. په سیالو کې د څارویو پوهان هم موجود ول چې دا خبره باوري کړي چې د ښکلا لپاره یې بوټاکس یا نور مصنوعي شیان خو نه دي کارولي. د نازا اوخ مالک په لومړي مقام ګټلو سره 55,000 ډالره هم ترلاسه کړل